اخیری خبره ده الواد بارک دی کې خلق نن ډیره بی غوري کوي خو پلار ته پته نشته مونږ جنازې لاړ سو کنه نو جنازه وکو چې جنازه وکو نو پورې الک ولاړی نو هغه جنازه ونه کی او خلق هغه ته لاس نیسي وی دعا به وکو نو زه هم دا الک څوک دی وی دا د دې سړي زوی و کنه وم ښه ده چې مړو دا د ده زوی دی وی او زه ورته وم الکه وی څه وم تا خو د دې پلار جنازه ونه کړه ته خو پورې ولاړ وی چې مونږ جنازه کو دا ستا پلار وی او وم جنازه دې ولې ونه کړله یاره مولي صاحب جامې مې پوره ټیک نه وینو زه وم الله اکبر راشه پلاره داسې بچی دې پرېښه ده چې هغه ستا جنازه ونه کړه جنازه ته په تمه چې دې به ما ته دعا کوي یاد ساته که خیرې د قبر د پاسه به دله ویکټې خخي او کرکټ په پی کوي که خیرې مونږ ولیدلو په مقبرو کې کرکټې کوي مونږ ورته وایو مه کوه دلته کرکټ په دې مقبره کې دې بابا دی په دې مقبره کې دې نیکه دی وی خپل کار به کوي د نیکه او د پلار قبر ورته نه معلوم دا ستاسو د لاسه شول دا بچي داسې الواد پرېدی او قبرونو ته به لاړ شئ دعا به د څوک نه زه هغې جنازې ته وزیرېږم جنازه وشي لوی لوی علما ولاړی په شاتی صف کې او مخې ته یو الک نوجوان مخې ته شي رکوټ الک الله اکبر په سترګو یې وښ کې بهیږي اللهم اغفر لحینا ومیتنا کټ سره نیغ ولاړی او جاړي او بیا د جنازې تکبیر وي زه هم دې صف کې خو غټ غټ علما ولاړو دا جنازه ولې دې رکوټې وکړله وی مولی صاحب دا چې مړو دا د ده پلار و دا خپل زوی د خپل پلار جنازه وه هم یه پلار ډیر بختورې چې تا ته مې وکتلې چې حافظ قرآن بچی در باندې ولاړو او اوښ کې رابیدې اللهم اغفر لحینا یا الله زما پلار له به عذاب نه ورکړي دا پلار به الله عذاب کی دا مور به الله عذاب کی اے مورې زما مقصد دا دی چې زه په تا باندې حافظ قرآن بچی ودروم او ستا جنازه وکړي او بیا دعا غواړي چې یا الله دا زما هغه مور ده چې ما په مدرسه کې حفظ کو په ما روژه راغلی وه او دې مور ماښام زما نه بغیر روژه ماته کړې وه دا زما هغه مور ده چې زما نه بغیر په ډېرې خوشحالۍ نیمګړې تیرې شوې ماښام چې مور روژه ماتې بچی نه یي دا د روژې خوشحالي دې قربان نه کړله نو چې سبا دا بچی وي چې یا الله دا زما هغه مور ده چې روژه به یې ماتوله او زه به ورسره نه ومه یا الله زما دې مور له به عذاب نه ورکوي نو الله به د دې حافظانو سفارش قبلی که به یې نه به یې قبلی نو زمونږ د علماو مقصد دا دی ها مونږ وایو چې مونږ ستا په جنازه ستا بچی ودروم زما مقصد دا دی چې ستا جنازه یې زه ستا بچی ته وایم چې ودرېږه د پلار جنازه وکړه خلقو ته وښیم چې ما ولی داسې بچی تیار کو چې نن یې د پلار جنازه په خپله وکړله دا د علماو کردار دی چې داسې بچی در له تیاری نو د علماو سره فری مینه کوئ فری او بیا دا علاقه دا خو د علماو ګړ دی ګړ